السلام عليكم. لا غانا خو بك ولا گاو کنا الک ولا گاو دا غانا او تا ولا گاو دا شیشه دا کنا سر وی نظر دلم یخی ترا نظر دلم یخی من تو گنی نه یو خو سو چې د نواله موري بس منډي د زما اوري دا پیس خرصو مو بس داغه مخه بدنه گاډي والا مده خیر سره پیس راک غنو نو پیسې د منډي پیس خرصو مو دا خپل منډي ته بس چې څنګه تیارې پیسې دي بس تیارې پیسې دي گاډي راغستل تا پیسې بس وښه ما باندې صحیح ده صحیح ورو خا ټیک ټیک ځان له گاډي غم کولا مخه ها ټیک ده نه نه موږ سودا مودار تلغک ولعلام منډی ته تلې دې سلې او بس پیډو شاد شیشه کې خیر تا وکړه شګي ګور بوجي مودې کړینو او زر ده ها السلام علیکم سلام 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 بوتلو کاټنه مشته ده کنه پنځه کاټنه واشو صحیح ده خو پاتوا نور دې دغه مزدوران نه پته دې کې کسان نه کې کنه ډاکټر نه ماکسې نه او بیل بساس کی ما کې جو چاپ نه پیسې را دي او نور هم څه سودا ما غلې دې مشاره کنه وړ به پکې واشه صحیح ده نور سودا را نه مراته وی کنه ٹھیک شي دي انا کپړو دکان نه دا کيوال دکان نه نه پکې دوه جوړ کپړې او لالا سي په دې جوړي السلام علیکم کلیوالا وعلیکم السلام څنګه چاته نه کی جوړه کی جوړه راواله ون نمبر کم دې په زبردست چې بس ګران جوړی تھی نه لالا په جوړی دي دا پسوته دا مباتی دې نه ګرانی غم راواله دا والا په سطر سره کټ کټ ما تکیه
ګوره پیاده سم چانس وي سن کولې موټر هم پکې واغله نه شیشه کې ګوره ستا مولا ملک سی مونه بل کال له بچی کم دی نو دور ورځې نه وکړي بل ته جوړ ما ته هم چری ځکه ها تعال بل گاډی له موځله به بدل دا که خیر دادې ها وا دا زما یو به ما نه ما نه بتور دې زما سپین نه خو خلا ګرمي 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 پکې ها زروه ما خو مال بولی مولی شروع را کنه خو بولی کی ول دا سلسل روپی دا سی شه دی پیز سل روپی کی لوزی دومنی دا بوجای پسلو حلال کری دیر تا دومنی دا بوجای پسلو دومنی دا بوجای پسل روپی دی غر کو تبا یو وچرا زما په مخه دا وار باندې دا څنګه چل دی زور وکبه دی بل خپل موسو وکړه پنځه پنځه د تبې مشه د منډې نه پیدا راغلی وای زه چې پیدا راغلم لالا دا څنګه شاکه زم نه پوښتنه مته ټول یا خیر زما باندې را لا بل په تو را سره خلاصان زه ولا مقرزدار خیر شری په نقطه خیر په دې نه خاطر موږ زو ورسه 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 چې په ورزه زو سره کې دی چې ورته دی موږ سره ورته دی تور شو ګورې څوک دی اورې څوک دی کارزارې بری په څو په ناراضي کړه ودوې لا لا کور نشته مته کوت ویلا نه مو نشته ورکو لاو کله کا ها سړي له کتا څو ما لاله په خپل لاله ته आवाज وکړ شو او لاله خو مې چې هغه کور کې نشته لري ما له خون په دې قرض قرض لرو چې بیا بس لاله وی لاله سلور زره جو سلور زره مې په تیل وسی او په 200 روپۍ لیټر دی بس لاله وس هو راته ویل وی چې هغه کور کې نشته چې کله را دی بس دا تاسو له ټولي وسه لاله څنګه وسه لاله راځه لاله ګیر کله لاله ایمانداری اغه وس خاص کنه چې نو خوښ نه کیږي کنه صفه نه راځي تاسو دا غوړ پیل غوړي بس خرڅو نه ټیک ټاک سوداګر مون درا ول ای بس تیرا ول خو دې حاجه وکړه سوداګر او اونټر می بولی دا باندې کس کی هغه خاموس موږ باندې مخبر ما به وبکم دې نه کال کوم لا لا سوچ مکا مړه قرض نه اخلاص کشي سوچ خدا کوم زده مانی خلاص چرغان دی کنه ټول سی دا ما ته ټول ما خپل پیر ته هغه خدا چې دې خرڅه کوم کنه خدا غ کپړو وره نه مس کپړو وره نه هوتا ته پرې تا ته کا نه کا نه لا لا می وخ ما شوم دې خیاده ټماټر وو کو پاري کړه ټماټر وو کو ها وو ما دې مګ شپک دا کار دراو تو پاري کې برابر نه جوړه چې اگر وو کسے کہ مہا می کے بڑی طرح تھا مہا کرے سے کہ یرا زو پے ساتھ تمایا پے زبان سے کہ بسلو بھائی بوجے بدیو کو پے سکل نو سو پے سکل دا کا ہو چل لے کنا سے کہ تھا بڑی جی زمن پٹی کی دو گاڑی پے اس پراتو لو دوش پے سو کئی لگا نا ما پے سل لی نی او پے دا گ بچی ا ہوئی راوڑی نو رے پے چوری دا سے دو گاڑی شوی دو نو دے سب سکل دے کرے پے سی دا صحیح دے ہوار شتا بے زو ساتھ میں سو کا نور وانے چے ہاں صحیح